درانو دونکو په سلامونو نیکو هیلو مو هرکلی کوم. د اوو بجو خبرونو ته ښه راغلاست. په سر کې هم پام وکړئ د مهمو خبرونو سر ټکو ته. سردار محمد داود خان روغتون ته د امریکا د میلیونونو ډالرو د مرستو په تالا تر غی کېدو د دغه هیواد اندېښنه. له طالبانو سره د سولې خبرو اترو بهیر د مرستې لپاره له جرمني څخه د ولسمشر کرزي غوښتنه. او په سوریې د بهرني برید په اړه د دغه هیواد اندېښنه. اوس هم بشپړ خبرونه. د امریکا متحده ایالاتونو د کانګریس څیړونکي او څارونکي سردار محمد داود خان روغتون ته د امریکا د میلیونونو ډالرو د مرستو له تالا تر غی کېدو اندېښمن دي. هغوی وایي چې په تېرو نهو کلونو کې امریکا متحده ایالاتونو کابو 180 میلیونه ډالره په دغه روغتون کې لګولي دي، خو د دغو پیسو زیاته برخه بې ځایه تللې. اخوا د اداري فساد په وړاندې د مبارزې د ستراتیژۍ پر پلي کېدو د څارنې عالي اداره د امریکا متحده ایالاتونو د کانګرې د ناظرینو او څیړونکو اندېښنې پر ځای ګڼي او وایي چې تر اوسه پورې د دغه روغتون څلور دوسیې لوی څارنوالۍ ته سپارل شوي دي. د صدر محمد داود خان له روغتون سره د امریکا د مرستو د بې ځایه لګولو په اړه اندېښنې. دوی وایي په دې روغتون کې د امریکا د 180 میلیونه ډالرو لګولو سره سره تر اوسه هم د نوموړي روغتون وضعیت د اندېښنې وړ دی. د امریکا د پوځ څو سرچینو د دغه هیواد د کانګرس څارونکو ته ویلي، د جنرال ویلیام کالدویل په ګډون د امریکا یو شمېر لوړپوړو چارواکو هڅه کړې په 2010 میلادي کال کې په صدر محمد داود خان روغتون کې د څېړنو بهیر وځنډوي، ځکه دوی ویرې لرله چې دا شاید د هغوی لپاره له شرمه ډک وي. خو پینټاګون د دې جنرال په استازیتوب څه نه وایي، خو په دې اړه د څېړنو د دوام خبره کوي. په سردار داود خان روغتون کې د فساد، کمزوري مدیریت او ناوړه استفادې په اړه باید ووایم چې د امریکایي سلاحکارانو افغان حکومت لخوا په دې اړه یو لاړ پیاوړي او اغیزمن اقدامات په پام کې نیول شوي دي تر څو دغه ستونزې اوارې شي. موږ دا مسایل جدي ګڼو. تر اوسه او د سردار محمد داود خان روغتون په مشرتابه کې له بدلون وروسته د دې روغتون په خوندیتوب، له ناروغانو په پالنه او مدیریت کې ډېر ښه والی راغلی دی. په هر صورت په دې اړه زموږ څېړنې روانې دي. لبلی خاله اداري فساد سره د مبارزې علي اداره په دې روغتون کې د مرسته سوي پیسو بې ځای لګول تاییدوي. تالی که من امروز صبح پرسان کردم چهار دوسیه اینا با وزارت محترم دفاع روان کردن، برزی که کارهای مربوط به وزارت دفاع بوده به سرانوالی از او، از سرانوالی از اونا به محکمه رفته، حتی جزا بر کسایی تعیین شده و مبالغی که دی اینجا بوده بعضی اسناد جلی جور شده. دغه اداره زیاتوي د ناسمو اسنادو د جوړولو لپاره د 12 میلیونه افغانیو هیپ او میل په خرابېدو کې د څه د پاسه 9 میلیونه او 12000 ډالرو بې ځایه لګول چې پیرودل سوي توکي موجود نه دي، کابو 15 میلیون ډالر د تیر تاریخ لرونکو درملو په پیرودلو کې او د 15 میلیون ډالرو په ارزښت د داسې ماشینونو پیرودل چې اوس له کاره لوېدلي دي، او همداراز په ډېره لوړه باید د خوږ انفلوینزا ناروغۍ د درملو پیرودل چې تر اوسه ترې کار نه دی اخیستل سوی، هغه موردونه دي چې په دې دوسیو کې راغلي دي. خودشون شریکستن در مسائل. اگر اونا اداره بکنن، همین پیسی رو که میتن درست کنترل بکنن، افغان ها نمیتونن از این بسیار سوء استفاده بکنن، چیز جزئی خود کردن. ولی وقتی که اینا یک دوسیه 60 میلیون دلاری به 6 میلیون دلار به افغان میتن، بدگه بین خود اینا تقسیم میشه، نباید از حکومت افغانستان گله بکنن. دغه اداره وایي په دغو دوسیو کې د سردار محمد داود خان روغتون پخوانی مشرتابه هم مسؤل بلل سوی، او له هیواده د هغو زیات شمیر کسانو پر وتلو بندیز لګول سوی چې له سردار محمد داود خان روغتون سره د مرسته سویو پیسو په چور تالان کولو کې لاس لري. امریکایي چارواکو په 2006 میلادي کال کې له دې روغتون سره د امریکا د مرسته سویو پیسو د حیف او میل په اړه څیړنې پیل کړي. له څیړنو وروسته په نوموړي روغتون کې د 23 میلیونه ډالرو د ورکېدو په اړه رپورټونه خپرل سول چې په تړاو یې د دې روغتون پخواني چارواکي له دندو ګوښه سول. آلمان کولی شي د افغانستان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرې اترې لاره واره کړي. د آلمان شپیګل مجله د ولسمشر کرزی له خولې لیکي چې ولسمشر کرزی د توکیو د غونډې په څنډه کې له آلمان څخه د طالبانو سره د سولې خبرو اترو بهیر ته د مرستې غوښتنه کړې ده. اخوا د آلمان د بهرنیو چارو وزیر ولسمشر کرزی ته ډاډ ورکړی دی چې برلین چمتو دی تر څو هر کله د افغانستان د سولې له بهیر څخه ملاتړ وکړي. اخوا د سولې عالي شورا له آلمان څخه د ولسمشر کرزي د غوښتنې هرکلی کوي او آلمان د طالبانو په یو شمېر مشرانو کې با نفوذه هیواد ګڼي.
شپیگل مجللی کی جرمنی په 2011 او 2011 میلادی کلونو کې د امریکا او طالبانو ترمن د سولې د خبرو په پیل کې رول لوبولی دی. په هغه وخت کې د جرمنی ځانګړی استازی میشل شتاینر وتوانید چې د ملا محمد عمر د نږدې سلاحکار طایب هغه او د امریکا د بهرني چارو وزارت او ملي امنیت شورا د دوه استازو ترمنځ خبرې ترسره کړي. دغه خبرې د جرمني د بهرنیو استخباراتو په اداره کې ترسره شوې. د ادارې په یو ځانګړې الوتکه کې د طالبانو د استازو د لیږدولو مسؤلیت هم درلود. په دې ناسته کې موافقه وشوه د طالبانو 15 بندیان له ګوانتانامو زندان څخه د طالبانو لخوا د یو امریکایي بندي په بدل کې خوشي او همداراز طالبان په قطر کې یو سیاسي دفتر هم پرانیزي. خو ولسمشر کرزی چې کله د امریکا او طالبانو ترمنځ دغه پټو خبرو خبر شو احساس یې وکړ چې په څنډه کې شوی او دا بهیري نامه شروع وباله. له همدې امله خبرې له بندون سره مخامخ شوې او طالبانو هم د دغو پټو خبرو له په ډاګه کې دوروسته له دې هڅو لاس واخیست. له بلې خوا د سولې علي شورا وایي جرمني پر ځینو طالب مشرانو نفوذ لري. له دې مخکې هم له طالبانو سره یو لړ خبرې شوي. میتونیم بگیم نقش آلمان تا جای پیش رفته که به اسه افتتاح یک دفتر برای طالبا در قطر پیش رفته ای نفوذ آلمان. به هر حال ما میخوایم بگم که ما استقبال میکنیم از هر نوع همکاری، زمینه سازی و کمک به پروسه صلح. د ټوکیو په غونډه کې د جرمني د بهرنیو چارو وزیر ولسمشر کرزی ته ډاډ ورکړ چې برلین چمتو دی هر وخت افغانستان د سولې له بهیر ملاتړ وکړي او د جرمني د بهرنیو چارو وزیر خبرې د افغانستان د اوسني کړکېچ د اور یوازینی لار ګڼي. تر څو چې د افغانستان حکومت د پاکستان په وړاندې روښانه سیاست ونه لري، له پاکستان سره به سوداګریزې او ترانزیټي ستونزې هوارې نشي. د سوداګرۍ او صنایعو خونند دغه مطلب په څرګندولو سره وایي چې پاکستان تل هڅه کړې ده چې د افغان سوداګرو سوداګریز توکي د پاکستان له لارې هیواد ته رانه شي. د سوداګرۍ او صنایعو خونې مرستیال چې په مشرانو جرګه کې خبرې کولې، د افغانستان له حکومت څخه وغوښتل چې د پاکستان د دغه کار په وړاندې ورته عمل ترسره کړي. د سوداګرۍ او صنایعو خونې مرستیال په پاکستان کې د افغان سوداګرو د ستونزو په اړه د اندېښنې په څرګندولو سره وایي د پاکستان له لارې افغانستان ته د سوداګریزو توکو واردېدل په جدي ستونزه بدل شوي دي. د نوموړي په وینا په داسې حال کې چې پاکستان د افغان سوداګرو د توکو په اړه ضمانت ورکړی، له دې سره سره د سوداګریزو توکو یو شمېر کانتینرونه ورک کیږي. با ترانزیت ما کې عمل میشه، با ترانزیت هم باید بالمثل عمل شوه. میوه ما کې خراب میشه، کیلی هم باید خراب شوه. کیله به درد مردم نمیخورن، مالته به درد مردم نمیخورن. بانگ باغداری هم ضربه ببینن. او که سیمتش میره به آسیای میانه، سیمتش ها باید بند کنیم. لا بل خو خغلا الکوزه حکومت خبرداري ورکوي د افغاني غالي صنعت د سقوط په حال کې دي. اوای د دې صنعت 90% صادرات کم شوې دي. نوموړي د غالي صنعت کمښت اصلي لامل لا نور هیوادونو څخه د غالي د وبدلو د مواد واردېدل او په افغانستان کې د غالي د منځلو د شرکتونو نشټوالی ګڼي. د سوداګرۍ او صنایع خونې مرستیال د هیواد په یو شمېر سیمو کې د والیانو امنیتي پوسټو لخوا د اضافي پیسو اخیستل د سوداګرو په وړاندې نورې ننګونې ګڼي. سی و هفت هزار افغانی از پیش شما سول گرفته میشن و 27,000 افغانی در راه پیش شما اخازی گرفته میشن. والی صاحبا به نام باسازی، به نام جر، به نام پوستا شما فکر بکنید ما تجاره برای شما میاریم که بروی بروی تجاره که خربوزه را بار کده. یک کانتینر خربوزه، دو تن خربوزه از پیش شما پوستا تا تورخم گرفته. د مشران جرګې یو شمېر غړي هم د پاکستان په وړاندې د افغان حکومت پر ناسمو سیاستونو سخته نیوکه کوي. تا مادامی که حکومت ما در همچه موارد موقف سالم و جدی نداشته باشه، اگر اونمو موقفی را که در مورد راکتباران حکومت پاکستان در مناطق مرزی ما داره داشته باشه، این باعث جرأت بیشتری حکومت پاکستان میشه، هیچگاه این موضوع هم حل نخواهد شد. دولت چون همیشه پالیسی روشن نباشه به ارتباط همسایه و مخصوصا در قسمت تجارت و ترانزیت، ښاغلی عالی کوزی زیاتوي دغه ستونزې په ځلونو د سوداګرۍ او صنایعو خونې لخوا ولسمشر کرزي ته ویل شوي دي. او ولسمشر هم د یوه فرمان په صادرولو سره د څېړنو لپاره کمیسیونونه جوړ کړي، خو دغه کمیسیونونه له لږ وخت وروسته لغوه شوي او د کار پایلې نه دي روښانه شوي. طالبان ادعا لري چې امریکا متحده ایالاتونو له هغوی سره د سولې خبرې اترې نه دي بشپړې کړي. د طالبانو استازی په جاپان کې د سولې خبرو اترو لپاره په غونډه کې د دغه مطلب په څرګندولو سره له کابل او واشنگټن سره د خبرو اترو لپاره د دغې ډلې له چمتووالي خبرې کوي. په داسې حال کې چې طالبانو تل هر ډول خبرې اترې د افغانستان له حکومت سره رد کړي دي،
خو لیدل کیږي چې د طالبانو استازی قاری دین محمد د سولې د عالی شورا د دارالانشاء رئیس معصوم ستانکزی او د اسلامي حزب له استازي غیرت بهیر سره په جاپان کې په یوې غونډه کې ګډون درلود. د طالبانو استازي قاری دین محمد په جاپان کې د سولې د خبرو د څرنګوالي لپاره په یوه غونډه کې د طالبانو ډلې لیدتوګي بیان کړ. قاری دین محمد امریکا په ناغیړي او د سولې د خبرو په نیمګړي پرېښېدو تورونه کړې او وی ویل په افغانستان کې د څه د پاسه 48 هیوادونو له شتون سره سره د افغانستان وضعیت کړکېچن دی. جدید امریکا باید اقدامات چند را که همین زمینه سازی فضای اعتماد را انجام برساند، اما متاسفانه با وجود گذشت چند ماه سکون علاقه امارات اسلامی امریکا اقدامات اعتماد سازی را عملی نکرد و در عین زمان روسیه مسلحه را نامکمل گذاشت و به اصطلاح پیمان استراتژیک را با اداره کابل امضا نمود که خود اقدام خلاف فضای اعتماد سازی و روند مسلحه میباشد. لبلی خواهد طالبان و استازی پدین است که وویل طالبان پا افغانستان که دیو بش پر اسلامی حکومت غشتون که دیه. مسئله افغانستان دارای دو باد خارجی و داخلی می باشد. بعد باد خارجی آنکی باید اولا محل آن پرداخته شود و دو با امریکا و امارت اسلامی می باشد و باد داخلی به خود یعنی افغانهای اعتباد دارد تا که تو را توسط افغان متفقین خود بزنی برداشت و برداشت یک دیگر و میکانیزمی قابل قبول برای تأسیس یک حکومت اسلامی در کشور زمین اساسی نباید. که څه هم طالبانو په ځلونو له افغان حکومت سره هر ډول خبرې رد کړي دي، خو لیدل کېږي چې په دې ناسته کې د طالبانو استازي د افغان حکومت د استازي تر څنګ ګډون کړی و. په داسې حال کې چې د طالبانو استازي قاری دین محمد بهرني او افغان ځواکونه د ملکي خلکو په وژلو تورنوي، خو د ملګرو ملتونو د ریپورټ له مخې لیدل کېږي چې ډېری ملکي خلک د طالبانو لخوا په ځانمرګو بریدونو او د واټونو تر څنګ ماینونو له امله وژل کېږي او د بشري حقوقو د دفاع کوونکو ادارو په باور بشري حقوقونه په تیره بیا د ښځو حقوقونه تر ډیره د طالبانو لخوا تر پښو لاندې کیږي او د طالبانو د خبرو او اعمالو ترمنځ ډېر توپیر لیدل کیږي. د پنجوایي ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې وسلوال طالبان دوی په مرګ واخري او دې ته یې نه پرېږدي چې د خپل عادي ژوند وکړي او یا هم په سیمه ییزو شوراګانو کې برخه واخلي. د دې ولسوالۍ مسؤلین هم دا مني چې وسلوال طالبان ولسی خلک په مرګ واخی، خو وایي چې دې ستونزې ته به ډېر ژر د حل لاره پیدا کړي. وسلوال طالبان بیا د خلکو او دولت دغه خبرې بې ځایه ګڼي او وایي چې دوی هیڅکله عام خلک په مرګ نه دي ګواښلي. بریالی رحیمي نور جزئیات وړاندې کوي. د کندهار د پنجوایي ولسوالۍ اوسیدونکي وایي په دې وروستیو کې وسلوال طالبان په مسجدونو او کلیو کې دوی له دې کبله په مرګ واخي چې په سیمه ییزو شوراګانو کې د ګډون نه کوي. دغه اوسیدونکي وایي څو ځله وسلوالو د شورا خلک هم وژلي او ټپیان کړي. دغه اوسیدونکي له امنیتي ځواکونو غواړي چې د دې کار مخه ونیسي. په څلورو پنځو مسجدانو کې بعضې د مسجد امامانو څخه طالبانو ویلي وه چې دغه ته ویلي اخوتونه یې هم ځړولي وه. دا تقریبا په سپیاروان کې خلک ویشتلي دي، د شورا خلک ویشتلي دي. دا هم داسې نه و چې د دولت سره ولاړ و د شورا خلک. تقریبا موږ چې دغه کړي دي 28 دغونه کسان موږ د شورا خلک شهیدان شوي او ټپیان شوي دي. د پنجوایي د مرکز په کلي کې ډېرو مسجدانو کې دا اعلان شوی دی، غږ ور شوی دی چې شورا ته نه ځي. د دې کار څخه که څوک ولاړه بیا ګیله د منځه وتلې ده. له بلې خوا د پنجوایي ولسوال هم دغه ستونزې مني او وایي چې له تېرو اتو کلونو را په دې خوا د طالبانو له ګواښ سره مخ دي چې دوی اوس د حل لپاره لاس په کار شوي. په بعضې مساجدو کې چې هغه د پنجوایي د مرکز په مسجدانو کې د دولت مخالفین ورغلي وه، هغوی ته ویلي وه چې تاسو به دا شورا ته مه ووځئ. بعضې کسانو ته کورو ته د دولت مخالفین ورغلي وه، بیا ورته ویلي وه چې موږ هغه خلک نه پرېږدو چې دا شورا ته ورغلي دي، خو دغه څه تعدیدات شته. له بله پلوه د طالبانو وین قاري یوسف وایي دوی له سیمې له هغو خلکو سره چې په سیمه ییزو شوراګانو کې خپلې ستونزې شریکوي ښې اړیکې لري او داسې ستونزې تر اوسه نه دي پېښې شوي چې دوی دې په مرګ وګواښي. پاکستان غواړي د خپل ځان ملامتي په افغانستان واچوي. د افغانستان د مدني ټولنې د بنسټونو شبکه په دغه مطلب په ټینګار سره وایي چې د پاکستان پوځ د دې لپاره چې د نړیوالو ترهګرو مرکزونه افغانستان ته واړوي، د کونړ او نورستان ولایت یو شمېر برخې په نښه کوي. د دغې ادارې غړي له نړیوالې ټولنې او د ملګرو ملتونو سازمان له امنیت شورا څخه غواړي تر څو د افغانستان په خاوره د پاکستان د توغندیزو بریدونو د مخنیوي لپاره په جدي ډول یو کار وکړي. د سوریې حکومت پر دې هیواد د عراق په شان له بهرني بریده اندېښنه لري. د سوریې د بهرنیو چارو وزارت وایي چې امریکا او متحدین هڅه کوي چې په سوریه کې د کیمیاوي وسلو د شتوالي په پلمه په دې هیواد برید وکړي.
بلخو امریکا، برټانیا، فرانسه، آلمان او د ملګرو ملتونو سازمان سرمنشي خبرداري ورکوي چې که د بشار الاسد حکومت له کیمیاوي وسلو کار واخلي نړیوالې ټولنې ته به ځواب ویونکی وي. هرچند سخنگوی وزارت خارجه سوریه اعلام کرده است که از جنگ افزارهای کیمیایی این کشور در برابر مداخله خارجی کار گرفته خواهد شد، اما رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا به کارگیری این جنگ افزارها را پذیرفتنی نمی داند و بر کنارگیری بیدرنگ بشار الاسد از قدرت تاکید می ورزد. ما ادامه خواهیم داد تا برای اسد و نزدیکان او روشن سازیم که جهان در حال تماشای آنان است و اگر آنان اشتباه غم‌انگیز به کارگیری جنگ افزارهای کیمیایی را مرتکب شوند، از سوی جامعه جهانی مسئول شناخته خواهند شد. در همین حال رئیس جمهور روسیه میگوید که بحران سوریه باید از راه‌های مسالمت آمیز حل گردد. ولادیمیر پوتین هشدار می‌دهد که اگر حکومت بشار الاسد سرنگون شود، جنگ داخلی در سوریه ادامه خواهد یافت. این گفته‌ها در حال ابراز می‌شوند که درگیری‌ها میان نیروهای حکومتی و جنگجویان مخالف در شهرهای دمشق و حلب به شدت ادامه دارند. گفته می شود که از آغاز درگیری ها در سوریه 1.5 میلیون تن از شهروندان این کشور خانه هایشان را از دست دادند و 115 هزار تن دیگر به کشورهای همسایه سوریه فرار کردند. درنو لیدونکو اقتصادی خبرونه با تر لگزند ورسته وړاندې شي.